بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ لاز اف لاګریتم کوو. ټیک ده، که تاسو د مخکینی پیپر د بورډ وګورئ د کلاس 9 نو په هغې کې اوس زموږ سره راغلی دی چې تاسو به د لاګریتم لا چې کوم ده نو دا تاسو پروف کوئ. ټیک ده، اول به زموږ سره صرف کوېسچنز ورکړي، موږ به په دې لاز باندې کوېسچن سالف کول. اوس اس ایل او بیس چې کوم پیپر راځي نو په هغې کې زموږ سره لا راځي او دا پروف کوي. ټیک ده، نو اوس موږ د دې پروف کوو. دا زموږ سره فرست لا ده log m to the base a. ٹھیک ده is equal to log m to the base a plus log n to the base a. دا به پروف کوو. نو که تاسو دلته وګورئ که نه نو دلته mn په ملټیپلیکیشن کې دي، نمبرز په ملټیپلیکیشن کې دي. ټیک ده، نو سه log mn to the base a. نو موږ څه وکړو په رایټ هینډ سایډ کې د m ته جدا لاګ اپلای کړو، د n ته جدا لاګ اپلای کړو، دواړه پلس کړو. خو چې کله تاسو پروف کوئ نو تاسو به پروف داسې کوئ لکه زموږ سره یو ټرم دا دی log m to the base a، یو دی log n to the base a. نو دې ته به موږ څه ووایو؟ x به ورته ووایو. دلته به ولیکئ چې let log m to the base a is equal to x. نو اوس که دا موږ په ایکسپوننشل فارم کې لیکو نو موږ به څه ولیکو؟ in exponential form. دا به زموږ سره څه شي؟ a پاور x به شي، x او د m به ځای چینج شي او m به دلته راشي. دا پاور به دې طرف ته راوړو، د ایکول چې دې خوا کوم نمبر وي دا به دلته راشي. ایکسپوننشل فارم باندې موږ ایکسرسایز 3.1 کړی دی. که چاته څه مسله وي نو تاسو هغه ایکسرسایز کتی شئ، زما په دې چینل کې ما اپلوډ کړی دی. ښه، اوس یې زموږ سره دا شو ایکویشن نمبر 1. دغه شان اوس دا ټرم به راواخلو log m to the base a is equal to دې ته به څه ووایو؟ y. نو دا به په ایکسپوننشل فارم کې ولیکو. in exponential form دا به زموږ څه شي؟ y to the base a بشي is equal to n بشي. د n او د y څه شو؟ ځای چینج شو. دا زموږ څه شو؟ ایکویشن نمبر 2. اوس که تاسو دلته په د لیفټ سایډ ته وګورئ دلته log mn to the base a. mn دواړه په ملټیپلیکیشن کې نو پکار دی چې دا ایکویشن 1 او دا ایکویشن 2 موږ ملټیپلای وکړو نو m او n به هم په ملټیپلیکیشن کې دلته راشي. ټیک ده، ځکه د ملټیپلیکیشن یا د بیوجي طریقه دی، دا میتھډ دی زموږ سره. طریقه دې سي چې زموږ سره لیفټ سایډ د لیفټ سایډ سره ملټیپلای شي او رائټ سایډ د رائټ سایډ سره ملټیپلای شي. نو دا به دې شي a power x multiplied by a power y is equal to m multiplied by n. نو چې کله یو شانتي بیس وي سیم بیس نو موږ یو بیس راواخلو پاور ځوله څه کړو؟ 8 کړو او m او n چې ملټیپلای شي دا به څه شي؟ mn. اوس که تاسو وګورئ دا زموږ سره دې ټول ته لاګ مې اپلای شوی دی نو موږ اوس دلته ولیکو چې ان لاګریتمیک فارم. دا به اوس په لاګریتمیک فارم کې ولیکو. لاګریتمیک فارم نو لاګریتمیک فارم به زموږ سره داسې شي چې لاګ به اپلای شي د بیس ته نو x پلس y او د mn به ځای چینج شي. mn به دلته راشي او x پلس y به دلته راشي. ټیک ده، اوس دلته کې د x ته موږ څه ویلی دی؟ log m to the base a او y ته یې څه ویلی؟ log n to the base a. نو اوس به د دې په ځای باندې ویلیوز ولیکو. putting the values of x and y. د x او د y values به اوس ولیکئ. نو دا log m n to the base a is equal to دا log m n to the base a په خپل ځای او دا is equal to x دی دلته. نو د x دلته موږ څه ویلی؟ log m to the base a. ټیک ده، بیا دلته پلس دی نو دا پلس به ولیکئ. بیا د y ته موږ څه ویلی دی؟ y ویلیو به اوس ولیکئ. نو هغې ته موږ ویلی دی log n to the base a. نو اوس دې ته وګورئ log m n to the base a is equal to log m to the base a plus log n to the base a. نو دا ستاسو سره پروف شو. ستاسو نه دا وختو نو دا زموږ سره څه شو؟ پروف شو. تاسو دې ته لیکلی شئ چې hence proved. صحیح ده، نو دا ستاسو سره فرست لا چې دی نو دا څه شوه؟ پروف شو. او دا به تاسو په پیپر کې هم راځي، دغه شان لا به یې درکړي، تاسو ته به وایي چې دا پروف کوئ. نو دا فرست لا ده یا سیکنډ لا ده تھرډ لا ده فورت لا ده. ټیک ده، نو دا ټول مونږ پروف کوو په دې لیکچر کې. نو بیا تاسو وګورئ او چینل چا نه سبسکرایب کړی نو چینل ورسره سبسکرایب کوئ، ویډیو لایک کوئ. صحیح ده. ښه، اوس زموږ سره دا سیکنډ لا چې دی چې log m divided by n to the base a is equal to log m to the base a minus log n to the base a. اوس د m او n ته جدا جدا لاګ اپلای کومګه
او په منځ کې څه ولیکو ماینس ولیکو. دا اوس د دې پروف کوو. ګوروسې دغه شانتې کې څنګه چې په فرست لا کې مونږه د یو ټرم ته x وي دې ته y وي دغه شانتې به دا هم ولیکو چې let log m to the base a is equal to x. دې یو ټرم ته یو څه وي دې یو ته یو x وي. نو که دا مونږه په exponential form کې ولیکو نو داسې لیکلی شو in exponential form log دا log به ختم شي a power x is equal to m به راشي. دا log به ختم شي د دواړو به صرف سیو شي ځای چینج شي. دا شو زموږ سره equation number 1. اوس په دې دویم ټرم ته log n to the base a is equal to دا شو زموږ سره y. نو اوس به دا هم په exponential form کې ولیکئ in exponential form. دا log به ختم شي a په خپل ځای د بیس او د y او د n به څه شي ځای به چینج شي. دا زموږ سره equation number 2. اوس که تاسو خیال وکړئ که نه په فرست لا کې زموږ سره په دې ځای کې ملټیپلیکیشن نو د خپل یاد ساتلو دپاره به تاسو هغه فرست لا څه کوئ ملټیپلای کوئ. اوس دلته کې که وګورئ نو ډیویژن دی m ډیوایډډ بای n دی. نو دا تاسو به څه وکئ دا equation 1 او 2 به دواړه به څه وکئ ډیوایډ کوئ. ډیوایډینګ equation 1 and 2. اوس equation 1 او 2 دا دواړه ډیوایډ کړئ نو a power x divided by a power y. څنګه چې د لیفت ساید او د لیفت ساید ملټیپلیکیشن کیږي نو دغه شانتې د لیفت ساید او د لیفت ساید ډیویژن هم کیږي. ټیک ده. دا شو y to the base a is equal to m divided by n. صحیح ده. اوس دا سیم دی بیس سیم دی نو موږ دې نه یو a راواخلو او دا x په خپل ځای ولیکو. دا y چې بر راوخوتو نو څه شو دی ماینس شو. دی چې کله په ډینامینیټر کې نو چې دی کله نیومریټر ته راشي نو دی ماینس شي. چې کله پازیټیو وي صحیح ده. چې کله نیګیټیو وي جو پازیټیو شي. چې کله پازیټیو وي جو نیګیټیو شي. دغه شانتې کې m ډیوایډډ بای n په خپل ځای. اوس دلته زموږ سره په دې کې لاګ هم موجود دی صحیح ده. نو په دا په کوم فارم کې ولیکو په لاګریتمیک کې نو in logarithmic form. logarithmic form باندې دې شي log به اپلای شي log a او د x minus y او د m divided by n د دې به ځای چینج شي. x minus y به دې ته تر اوس د دې x او د y ویلیو د زموږ سره موجود دی. دې ته موږ x ویلی دی دی ته log m to the base a is equal to x. دا د x په ځای موږ دا لیکلی شو او دغه شان د y په ځای دا لیکلی شو log m to the base a. نو اوس putting the value of x and y. Putting the value of x and y. No log m divided by n to the base a دا په خپل ځای او د x په ځای به څه ولیکئ log m to the base a بیا دا ماینس دی او log n to the base a. اوس دې لا ته وګورئ چې موږ دې دا راکړو چې log m divided by n to the base a is equal to log m to the base a minus log n to the base a. نو دا زموږ سره څه شو پروف شو. نو تاسو په د اخر کې ولیکئ چې hence proved. دا سیکنډ لا ده. ټیک ده. ها اوس زموږ سره دا ترله موږ دا راکړې ده چې log m to the base a power n is equal to n log m to the base a. په رایټ ساید کې سټیپس چلو شي دا n چې دی دلته ملټیپلیکیشن ته راشي د لاګ نه مخکې ولیکئ. ټیک ده. چې د دې log m to the base a نه کومه ویلیو راځي نو د هغې سره به n بیا په څه کېږي په ملټیپلیکیشن کې وي. دا زموږ سره تړله ده. اوس که موږ دا پروف کوو نو موږ به دا ټرم راواخلو د دې n نه علاوه دا چې کوم ټرم دی زه به ولیکئ چې let log m to the base a is equal to x. ٹھیک شو. دې طرف ته موږ څه وي دې ته موږ x وي. اوس په دا موږ په exponential form کې ولیکو in exponential form. دا موږ داسې لیکلی شو که نه چې موږ د دې نه دا log m to the base a is equal to x دی نو دا log ته موږ ختم کړو او د m او د x څه شي ځای چینج شي. نو a په خپل ځای دلته پاور ته به راشي x او دلته به سره شي m به راشي. نو دا زموږ سره شو equation number 1. ټیک ده. اوس که تاسو خیال وکړئ که نه نو زموږ سره
په دلته کې په پاور کې n دی ټیک ده نو اوس دلته کې که موږ په پاور کې n جوړو نو موږ څه وکړو ټیکینګ n power on both sides ځکه په یو سایډ خو نشو اخیستی په دواړو سایډ به بیا اخلو دا به داسې شي a یعنې x to the base a power n is equal to m to the power n په دې m باندې پاور n شو په دې x to the base a باندې پاور n شو نو کله چې x او n ملټیپلای شي نو دا زموږ سره ax شي nx شي یا xn شي نو دا موږ لیکلی شو چې a to the power n x is equal to m to the power n اوس به دا مونږ په لاګریتمیک فارم کې ولیکو ځکه دلته کې اوس پاور کې n جوړ شو نو اوس دلته کې زموږ سره لاګ هم موجود دی نو چې لاګ ته کله دلته کې اپلای کړو نو ولیکو ان لاګریتمیک فارم in logarithmic form نو دا موږ لیکلی شو log a پاور ته به راشي m power n is equal to nx په دې طرف ته راشي ټیک شو اوس که تاسو خیال وکړئ نو دلته کې موږ x څه ته ویلو log m to the base a ته ویلو نو موږ اوس د دې په ځای باندې د دې x په ځای باندې دلته کې m to the base a لیکلی شو دلته کې به تاسو لیکئ که د موږ equation 1 وایو که نه ټیک ده د دې نه به equation 1 وران کړو ځکه دې ته ضرورت نشته equation 1 دغه پکار دی نو موږ بلته ولیکو putting the value of x from equation number 1 in 2 په دې 2 equation کې موږ څه وکړو د equation number 1 نه به د x value راولو دلته ټیک ده نو اوس یې زموږ سره دا شو log m to the base a power n is equal to n په خپل ځای او د x په ځای باندې د x value موږ څه ده log m to the base a دی نو log m to the base a اوس هغې لاته وګورئ log m to the base a power n is equal to n log m to the base a نو دا خبره مې ستاسو سره څه شوه پروف شوه نو تاسو به دې ته ولیکئ hence proved دا third law ده د لاګریتم دا هم ستاسو سره څه شوه پروف شوه ښه دا اوس زموږ سره دا fourth law last law ده د laws of logarithm ټیک ده دا به کې څلورمه ده log m to the base a multiplied by log m to the base m is equal to log m to the base a ټیک ده اوس دلته کې زموږ سره log په ملټیپلیکیشن کې دي دوه log دلته څه دي په ملټیپلیکیشن کې دي کله چې به تاسو کوېسچنز کول نو تاسو د خپل اسانتیا د وجې نه به تاسو وایي چې زموږ سره دا log m او دا log m دا دواړه کټ شي نو دلته کې a پاور n پاتې شو دلته log a پاور n نو دا دواړه یو بل سره برابر دي خو اصل کې دا میتډ دغه شان نه دی ځکه چې داسې اصول زموږ سره نشته داسې رولز نشته چې په هغې کې دا log m او دا log m کټ شي او a n پاتې شي خو صرف د خپل یاد ساتلو لپاره تاسو داسې ویلی شئ چې زموږ سره دا log m کټ شو a n دلته پاتې شو a n دلته پاتې شو log صحیح ده نو اوس به موږ دا پروف کوو ټیک ده نو اوس یې دې ته موږ کوو چې let log m to the base a is equal to x د یو ټرم ته مې څه وویل log m to the base a د هغې ته به x وي دا به تاسو په exponential form کې ولیکئ in exponential form دا به زموږ سره څه شي a to the power x یعنې x to the base a is equal to m دا زموږ سره څه شو equation number 1 اوس به دا یو ټرم راواخلئ log m to the base m log m to the base m is equal to دې ته یو څوک وي y اوس به دا هم په exponential form کې ولیکئ in exponential form اوس دا په exponential form کې موږ څنګه لیکو داسې به لیکو log به ختم شي او m y to the base m is equal to n به پاتې شي n به دلته راشي او y به دلته پاور ته راشي نو دا زموږ څه شو equation number 2 اوس که تاسو خیال وکړئ که نه نو دلته کې زموږ سره د m ویلیو څه شوه a power x is equal to m یعنې د m ویلیو موږ د m په ځای دا هم لیکلی شو چې x to the base a او دلته هم زموږ سره څه دی m موجود دی نو که د m په ځای باندې موږ دا ویلیو ولیکو نو دا به زموږ سره ډېر په اسانه سره څه شي پروف شي داسې putting
m is equal to x to the base a in equation number 2. د دې equation number 1 نه د m ویلیو راوغسته او دا په دې equation number 2 کې پوټ کوو. نو د m په ځای د دې m په ځای باندې به تاسو ولیکئ x to the base a او دا y چې دا پاور په خپل دی is equal to دا n په خپل ځای. وس x او y چې کله ملټیپلای شي پاور د پاور سره ملټیپلای کیږي نو دا به شي xy is equal to n. وس دلته کې زموږ سره لاګ موجود دی چې لاګ دی نو اوس موږ دا په لاګریتمیک فارم کې ولیکو n لاګریتمیک فارم. دا به زموږ سره شي لاګ a او د xy او د n به شي ځای چینج شي. وس موږ د x ته څه ویلی دی لاګ m to the base a ورته ویلی او y ته څه ویلی دی لاګ n to the base m ورته ویلی. نو اوس د x او د y په ځای دا ولیکئ نو ستاسو سره به لا پروف شي putting the values of x and y. نو لاګ n to the base a دا په خپل ځای د دې x په ځای باندې به تاسو څه ولیکئ دا به ولیکئ لاګ m to the base a او دلته کې زموږ سره x y په ملټیپلیکیشن کې دی او دلته کې زموږ سره هم په دې لا کې کوو دا په ملټیپلیکیشن کې دی. نو دې په منځ کې بلته کې موږ سن لیکو سن لیکلی شو دې مطلب دا دا په ملټیپلیکیشن کې دی ټیک ده. نو اوس x y دی ډایرکټ نو د x ویلیو دا شو او د y په ځای دلته موږ څه دی دا به ولیکئ لاګ n to the base m. نو اوس دې لا ته وګورئ لاګ n to the base a لاګ n to the base a is equal to لاګ m to the base a multiplied by لاګ n to the base m. نو دا تاسو سره پروف شو. نو hence proved. دا تاسو سره سلور لاس دی کوم چې دلته کې تاسو سره په دې چپټر کې اوس شوي دي په دې چپټر کې او دا به تاسو سره په پیپر کې هم راځي د دې پروف به تاسو نه غواړي. د بورډ چې کوم پیپر راځي SLO بیس پیپر نو په هغې کې به دا تاسو سره موجود دي نو چې بیا تاسو ته درځي.